که امنیت مردمی خود را بگیریم. د صحه او د مربوطات حوزه چار مسؤلیت مایی است. شو روز مثال ما د مربوطات حوزه چار گزمه میکنیم، چک پینچ را کنترل میکنیم، گزمه را کنترل میکنیم، گزمه سیار، گزمه پیاده، گزمه موتوردار، گزمه موتورسیکلدار را مثال کنترل میکنیم. هر پانتون، هر مدرسه، هر کوچه، هر سرک را میبینیم. شو روز تا ساعت 12:01 بجه مثال شو میگردیم، روز خو همیشه مصروف هستیم. بغیر از اینکه یک افتتاح باشه، یک جلسه باشه، یا وزارت یا د کماندانی یا دیگه جای، کلی وقت مصروف در خدمت هستیم، کلی مجاهدین خود. ما بر مردم خود اطمینان میدهیم که شو روز انشالله متوجه امنیت شما هستیم، که سر و مال و عزت و ناموس شما محفوظ باید باشه. این مسئولیت مجاهدین است. مجاهدین که خداوند جل جلاله امی وعده کرده که یا خداوند جل جلاله شما نظام اسلامی و شریع را بری ما بیا، ما که شهدا دادیم، ما که بیوه و یتیم دادیم، ما که قربانی دادیم با مو خاطر، که خاک افغانستان یک خاک غیرتی است، یک خاک تاریخی است، باید مثلا اینجا نظام قرآنی، نظام اسلامی موجود باشه. د افغانستان د اسلامی امارت سپیڅلو مجاهدینو، مسؤولینو او د رسنیو استازو، خبریالانو، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. بعد السلام الله جل جلاله دی په دې افتتاح کې، او دا افتتاح چې په کوم برابر باندې سوی ده، الله دې په دې کې برکت واچي. الله دې زموږ د مظلومو افغانانو، د قهرمانو افغانانو د وسایي او د سودګلوي او د پرمختګ سبب وګرځي. الله جل جلاله ته امیدوار یو چې الله په افغانستان کې اسلامي او شرعي نظام حاکم کړي، او د دنیا امپراتوري غیرو قدرمنو افغانانو راغورځارې کړل، راوی پرځولې. الله ته دام حسانه ده چې په افغانستان کې د تجارت پر برابر باندې، او د اقتصاد پر برابر باندې، او د زراعت پر برابر باندې، او د صحت پر برابر باندې، او د مسلمانانو، د افغانانو، د خارجي ملکونو سره د هماهنګي او د راشه درشه، د ډیپلوماسي پر برابر باندې الله موږ ته لارې را خلاصې کړي. دا قدرت چې دی ټول د الله جل جلاله په لاس کې دی. د دنیا او د مافیها خالق چې دی هغه الله جل جلاله دی. د دنیا چاره چې برابرې چاته قدرتونه په لاس باندې ورکوي، او څوک عزتمن کوي او څوک ذلیل کوي، هغه الله جل جلاله دی. پرون ورځ افغانان چانه پرېښول چې په خپل کور کې یوه مړۍ ډوډۍ وخوري. پرون ورځ افغانان چانه پرېښول چې په مدرسه کې تعلیم وکړي. پرون ورځ افغانان چانه پرېښول چې په مکتب کې تعلیم وکړي. پرون ورځ افغانان چا دې ته نه پرېښول چې په پوهنتون کې زده کړې وکړي. پرون ورځ افغانان چا دې ته نه پرېښول چې پر سړک باندې په ساره باندې واوري. خو نن ورځ لله الحمد د افغانستان دې قهرمان مجاهد ولسته د دنیا طاقتونه زاری کوي، د دنیا طاقتونه مجلسونه ورسره کوي، د وزارت خارجه سره، د نورو مشرانو سره رابطې کوي، چې موږ غواړو د افغانانو سره تعامل وکړو، او د افغانانو سره هماهنګي وکړو، د افغانستان سره د تجارت لارې خلاصې کړو، افغانستان ته هوایي پروازونه زیات کړو، د افغانستان سره مثال د تجارت پر برابر باندې وتاکونه پرانیزو. دا ټول د څه علت وجه ده؟ پرون ورځ ما تا په خپل کور کې چا نه پرېښولو، نن ورځ د دنیا طاقتونه ما تا ته زارۍ کوي، زما ستا سره تعامل کوي، او زما ستا سره هوایي او زمینی لار خلاصوي. وجه و علت څه دی مسلمانانو؟ وجه و علت هغه دی کنه، څوک چې د الله جل جلاله لاره ټینګه کړي، د الله ملګری شي، الله جل جلاله دغه ملګری دی، هغه به خامخا عزتمن کیږي مسلمانان. والذین جاهدوا فینا لنهدینهم سبلنا. د الله قول دی، څوک چې د الله په لار کې جهاد وکړي، څوک چې د الله په لار کې د الله او د الله د رسول د دشمنانو سره مقابله وکړي، الله به هغو ته لارې ورښیي، هغه الله به هغو ته لارې خلاصوي.
نو دامی مسلمانان ته یو اطمینان ورکوي چې مسلمانانو د نجات لار چې ده هغه الهیت دی چې د الله قانون د الله د رسول قانون مشتین کو. خلق الموت والحیات لیبلوکم ایکم احسن عملا. الله چې ژوند پیدا کړی دی، الله چې مرګ پیدا کړی دی. مسلمانانو ته چې په دنیا کې الله زندگی ورکړی ده او په دنیا کې چې مسلمانانو ته یا نورو خلکو ته مرګ راځي، دا د امتحان و د ابتلا و د ازمایش لپاره دی مسلمانان. الله جل جلاله وایي وایي ما چې مرګ پیدا کړی دی، ما چې ژوند پیدا کړی دی، ابتلا لپاره پیدا کړی دی. الله موږ تاسې ازمایي چې کوم یو زما په مخلوق کې ښه عمل کوونکی دی، زما لار او زما د ګران حبیب لار تعقیبوي. نو لنډه خبره کوم مسلمانانو، نو موږ تاسې که تجارت کوو، که موږ تاسې شرکت جوړوو، که موږ تاسې سرمایه گذاری کوو، که موږ تاسې د دنیاوالو سره اړیکې غواړو، او که موږ تاسې مثال زمینی لاره د مسلمانانو د هیوادو سره یا د نورو هیوادو سره خلاصوو یا هوایي لاره خلاصوو، که نه باید الله سره یو، ځکه دا زندگی چې ده دار د ابتلا او د ازمایش دی، که نه. نو که په دنیا کې مثلا د دنیا مثال ټوله امپراتوري و طاقت د چا په لاس کې شي، او د دنیا ټوله سرمایه د چا په لاس کې شي، د دنیا ټول جاه و کجا د چا په لاس کې شي، خو بیا هم که الهیت نه وي مثال هغه بیا نتیجه دی مسلمانان. نو موږ تاسو چې دا شرکت خلاص کړی دی، د دې مثال شرکت چې د ټولو شرکتو مثال مجتمع ده، نو په دې کې به موږ دا کوشش کوو الهیت پکوه. الهیت څه دی په دې شرکت کې، کنه هلته نوشتم دی والله خیر الرازقین والله هو الرزاق ذو القوة المتین والله یرزق من یشاء بغیر حساب. الله جل جلاله چې دی هغه مثال خالق و رازق دی، هر چا ته روزی ورکوي، کنه. خو مسلمانان باید د غدر سه، د خیانت سه، د خپلو ورونو د خپلو افغانانو د هغوی د خطایستنې څخه ځان وساتي. ډیر وخت مثال حوزیه ته مثال عارضې راځي، یو شرکت والای څوک وایي زه دې پلانکیزې ته رسوم، نو په دومره ډالرو باندې $2000 یا $3000 د څه غواړم، یا د ایران ته رسوم، یا د کاناډا ته رسوم، یا د پلانکي پوهنتون او مدرسې ته رسوم، خو هغه پر نیمه لاره باندې پرېښي کچاکبرو غلوتې په لاس باندې ورکړی، بیا هغه دلته راځي په حوزه کې عارضې پر کوي مسلمانان. نو زه دا وایم دا مجتمع د شرکتو دا چې مثال خارج ته خلق لیږي، که هر ملک ته لیږي، پر هر رقم باندې لیږي، باید الهیت وکړي. د علما کرامو څخه بس خاص پوښتنه وکړي، کنه د علما کرامو د علماو څخه پوښتنه وکړي، هغه خپل د مذهب مطابق مثال د مسلمانان انتقال کړي و خارج ملکو ته، هغه که د حج په سفر لیږي، که د عمرې په سفر باندې لیږي، که مثال په سیاحتي سفر باندې لیږي، باید مثال شریعي چلند مسلمانانو د خپل ورونو د افغانانو سره وکړي، کنه. دغه افتتاح ته د ډیرو مسلمانانو امید دی، کنه، چې دلته دې مثال دونه شرکتونه افتتاح شول، کنه. نو په دې کې باید د مسلمانانو د کابل د مسلمانانو د ټول افغانستان د مسلمانانو ارمان باید په دې ځای کې پرست، کنه. هېتر نه باشه که شرکت افتتاح شود، مګر بجایې که این فایده بکنه به ولسی ما، به مردمی ما مثال تاوان بکنه، هېتر نشوه. باید اخلاص بکنه اهل شرکت والا. هر کس که خایند شرکت است، صاحب شرکت است، باید به شرکت خود، به مردم خود اخلاص بکنه، به مردم خوب خدمت پیش کنه. ایتر نشوه که مردم خود خیانت بکنه خدای نخواسته. گپ آخری مایی است که ما خو امیر یک حوزه استیم، امنیت مسئولیت داریم. اولین مسئولیتی ما که است مثال امنیت همی مردم است، که امنیت مردمی خود را بگیریم. در صحای و در مربطات حوزه چار مسئولیت مایی است، شو روز مثال ما در مربطات حوزه چار گزمه میکنیم، چک پینچ را کنترول میکنیم، گزمه را کنترول میکنیم، گزمه سیار، گزمه پیاده، گزمه موتوردار، گزمه موتورسیکلدار را مثال کنترول میکنیم. هر پانتون، هر مدرسه، هر کوچه، هر سرک را میبینیم. شو روز تا ساعت 12:01 بجه مثلا شو میگردیم، روز خو همیشه مصروف هستیم.
بغیر از اینکه یک افتتاح باشه، یک جلسه باشه، یا وزارت یا کماندانی یا دیگه جای، کلی وقت ما مصروف در خدمت هستیم که کلی مجاهدین خود. ما برای مردم خود اطمینان میدهیم که شب و روز انشالله متوجه امنیت شما هستیم، که سر و مال و عزت و ناموس شما محفوظ باید باشه. این مسئولیت مجاهدین است. مجاهدین که خداوند جل جلاله همی وعده کرده که یا خداوند جل جلاله شما نظام اسلامی و شریع را بری ما بیا، ما که شهدا دادیم، ما که بیوا و یتیم دادیم، ما که قربانی دادیم به مو خاطر، که خاک افغانستان یک خاک غیرتی است، یک خاک تاریخی است، باید مثل اینجا نظام قرآنی نظام اسلامی موجود باشه. اینجا دیگه نظام نمیتونه که اینجا مثل وجود بیاره. اگر وجود بیاره به زور و به ظلم به وحشت نمیتونه که بقا بکنه. مثل اینجا جای قرآن است، اینجا جای اسلام است، اینجا دیگه نظام، دیگه مردم اینجا طاقت نمیتونه. نما برای مردم خود، برای ملت غیرتی خود اطمینان میدهیم که از طریق امنیت شما خاطر جمع باشین. اگر این شرکت است، درگاه شرکت است، بانگ ها است، بازار ها است، کوچه و سرک است، از کلگی ما اطمینان میدهیم انشاءالله به توکل خداوند جل جلاله. چرا کم که مجاهدین قربانی دار، کفار و امپراتوری کفار اینجا چپکت، اما رکم وعده میکنه که امنیت شما را بگیره. شب و روز خدمت شما خسته نیست، خسته نمیشه انشاءالله تعالی. بر شما اطمینان میدهیم. خداوند امی ابتتاح مثل شرکت ها را بری ما و شما مبارک کنه، بری ما و شما مستر خدمت بگردانه. ننور زخبل خبر تا خادمه ورکوما الله جل جلاله دی پا دی شرکت کی برکت واچه، الله دی دا مستر دی خدمت کرده زمر دا وزیچار دا مسلمانان دا پاره، دا کابل دا مسلمانان دا پاره، دا طول افغانان دا پاره، دا طول مسلمانان دا پاره، الله دا شرکتونا مستر دی خدمت کرده مرد امنیت اطمینان ورکو انشالله. شپا ورا دا دی پا خدمت کی چهر چه مرد تا دا غراوه کی که شپا یک ورا دی انشالله مرد دی پا خدمت کی حاضر یو. او بیام دا خبر کوو چه مسلمانان جم زمر سر پا امنیت کی همکار و سیر. تنها حکومت عبارت تا چی شده دی؟ حکومت عبارت تا دیستر یکانه چه ولس او ملت بور سره یکانه. نو که ملت نیده ملت همکاری نی تنها مجاهد خواهی سنس کواله. یو سره دیگه با قربانی که دالا پلا رکی خو امنیت را وستولو که به اسلامی و شریعه نظام پا بقا که و دیگه و طول مسلمانان و همکاری تا ضرورت دی. نو مجبیان ده همکاری غشتنه که باید مسلمانان ده خپل نظام سر همکار و سیجه کستان پا الله جل جلاله که بیاده غسی نظام پا افغانستان که راس یا را غلی کنه. نو دیگه شکرانه باید مرتی ادا کو ده خپل مجاهدین و رون سر امسال وجه پروزه و دریجو او خدمتو کو او ده مسلمانان خدمتو کو. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. عبدالوارث فیروزی هستم، رئیس شرکت میلاد آریا. یکی از اعضای همین شرکت های سیادی و درمانی شهر کابل، طوری که امروز افتتاح این شرکت ها طوری هست که کسانی که اینجا هستن اینا یک سرمایه گذاری کوچک دارن، سرمایه گذاری بزرگ ندارن بزرگ کنه. انشالله که اینا بتانند که یک خدمات خوب و یک خدمات خوب و برای مردم ما ارائه کنند. کسی که طاعت و عبادت بندگی پروردگار در وقفی کاری میکنه، مسجد شریف داریم، اولین تعداب مسجد خانه پروردگار ما ماندیم برن ادای نماز بکنن و عبادت پروردگار بکنن. بعد از او هتل و رستوران کسی که صرف طعام میکنن و کسی که از راه دور میه یک چتر باشه که حداقل یک ماندگی و زلگی که از راهای دور می امیجا مرفوع شوه و با پیشانی باز با اخلاق محمدی ازش برخورد بکنیم، من حیث یک رفیق، من حیث یک مهمان، من حیث یک مسلمان حق دارن برخورد قانونی مسلمانی شریع با ایشان شوه، استقبال شون و راهنمایی سالم شون، اونا به سفر خود برسن. که الحمدلله امسال در پالوی ازی که مجتمع شرکت های سیاحتی و درمانی شهر کابل تعداد گذاری کردیم، در پالویش به زودترین وقت، به کوتاه‌ترین وقت شاید بزرگترین مجتمع شرکت های زیارتی همچنان شاید شما در افغانستان انشاءالله هستید که شرکت های متحده جمع کردیم تا با کسایی که مهمان خانه پروردگار هستن استقبال بکنیم،
رهنمایی بکنیم، بهترین امکانات و خدمات برایشان بدیم. انشاءالله یک مسئولیت است. باز هم تشکر از لطف و از بزرگواری و از شفقت همه دوستا، یک جا هم تشکر، لطف و کوشک نوازی در حق ما بیشتر کردین و انشاءالله از این من بعدشان من حیث یک اولاد خردتان، من حیث یک مزدور و من حیث یک عسکر مردم افغانستان توقع دارم صادقانه و مخلص. عزیزان بیننده جهان، سپاس که تا اینده هم با ما بدین. شما هم جریان افتتاح این مجتمع از شرکت های سیاحتی و همچنان درمانی را در شهر کابل تماشا کردین. امید بری هستیم که هم چوب مجتمع ها بیشتر در وطن ما زیادتر شد، به خاطر از اینکه بیشتر هموطنان ما را شرکت هایی بودند که نجا و نمکان از اینها معلوم بود و همواره هموطنان ما را در قسمت ویزا و در قسمت پاسپورت و همسال هم فریب می دادن و پول های از اینها را می گرفتن. حتی از هموطنان ما پاسپورت هایشان گم شدن که این هم یک درد سر بود به دیگر هموطنان ما. از این بعد می توانند در این مجتمع که از شرکت ها در این مجتمع راجستر هستند، می توانند کارها و سهولت های از این شرکت ها به دست بیارند و هم اعتبار خوب داره، به خاطر از این که اینها در حکومت در دولت راجستر هستند و هیچ هموطن ما از این ناحیه نمیشه که دچار مشکل شد و خدا نکده زیان ببینه و ضرر ببینه. تا ایدار بعد که انشاءالله در خدمت حاضر میشیم، شما را به الله پاک به نیاز مسپاریم. الله حافظ، نگهدار شما. لید نیوز، جایگاه خبرهای متفاوت.